سنگ
قرآن کرے دے سکاف کرے دے خوب کرے دے حد ناشی نبی علیہ السلام دو سفارا او دسماتی کی ام نمنا پر خود دے چتاس تو او دس ماتوی تو سنگر ماتوی تاسو کی او دس کوئی دو سنگر ماتوی تاسو چو دکی گئی دو سنگر او دکی گئی تاسو چی کپڑی ہے کوئی دو سنگر آئی چوئی تاسو چی نئی جاوی واقع دے زرون سر بس کوئی نبی بسنگ آئی چوئی اللہ تعالیٰ نمنا آئی گری دن سامن نمنا دا لیکن کرنا پوری لاسو اسلامی شریعت کے سن قسم کا رکھیا محسوس نشوا نچا پیدا کرے گا وجلال نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا مکمل نظر ا دی گئے اور دین اسلام کا مکمل ا دی گئے الیوم ا الیوم اکملت لکم دینکم واتمت علیکم نعمتی اللہ کی بات ہے دین مکمل تو مجھے مکمل شروع مکمل دے کہ ہر سن کا حالات عالم محترم نو دین اسلام کو ان کا رہنمائی کی مثال خبر اللہ رب العزت کو وقتو بانے پشاہی اللہ تعالیٰ ہر ازاد تے جدن انہوں بانے پخم بکی اللہ رب العزت تا مفتل اولاد اسفال کو دعا کو دائیو میر اہم عبادت کے دعا عبادت جنو کی تر طول عبادت جنو ماس تے نبی علیہ السلام اسلام فرمائی اب دعا کو مفتل عبادت دعا کے لئے دار عبادت ماس تے ماس سنکے فرمیوہ کے ماس کے مدیدے او تاسو چې به وخت لري پرتګل کې کومه مسله ورته هغه د هر څنګه به وي چې کا سیم دې مثال لا هټه یا مثال نه یو نه د خلق کې پسته کې دې کې کومه مس په ټول کې به تر وي نو دا دعا چې دا به باندې ټول کې ما مس ده او دا ما مس ولې دې کومه دا ما مس څه کوي کنه چې عبادت د مقصد هم الله تعالی دې کو دي مستقبل دې کې دې دا مستطول عبادتوں کے اہم عبادت تھے پٹول عبادت کی مختم شان عبادت کے ادا در مجھ دے اور اہم عبادت کے ادا در مجھ دے نداموس کے قرمی کی عبودیت دیر دے پڑے کی عجز دے رہا اللہ تب اتب اللہ کی اور متوجی کی اور فاول پادر پوری اور سب اور ستر کی کتکڑی کی عجزہ سر ولا کی اللہ سے پرنامائی کی دا سورا جزیرہ پیسا کتکڑ کی تیجر دا سورا جزیرہ او بیا ور پسی چې سیدی لرشه او صدور کولی واه الله تعالی او خدا سبحانه جل جلاله دا غوږی دی په دې اوس کې دی نه د دې اوس هغه فضیلت کوم دی چې اس دې نو دې دعا کې بیا د عبادت نور سیوا دی په دې کې د احسان بیا الله پاک قسم جاری نو صحابه سره قسم دا د دې اسلام ته وای وای من ته دا خبرو کې چې الله رب العزت دې دې کني دې کچري دې فرنا دې چې موږ وتا आवाजونه کو چې ورته او کہ جی نی دی فرنا جی ہے تو چمو مطلب پٹی پٹی خبر کو اللہ تعالی نے استان کا ہے کہ کئی بن حاضر تو وتوی وای لا سمن کرے وادی امنی ونمی قری ما پتہ تھا وہ ما پتہ تھا مزہ ہے کہیں ما نہ ہوں رہا
الله جلال وی دا کله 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 سفیر اوبته نا کله کله وای دا ګورو ګورته نا ستاله حدا مالا فندرا کای ستاله وکنا په مالا مدار کای وستاله جړل نا لړې مدار کای چې ته وځه او ستاله سره ګور ساس کې پریوت خدای مو ورکوې چې د مش د سر دا الله جلال میں خدای قسم دی ټولی دنیا سره په واده کې برابر ټولی دنیا سره دا ورنا سمندرونا سیندونا نبی رسول الله فرمای الله جلال پر پرته قیامت کې وبد ته کوئی اجرا خاموشا چا وکړو دې الله دې وتنا الله رحمت وی دا بعد له وتی الله دا سجده ما ته ما ته کوم عمل کو بعد کې ملاوس ما خو ځنه نه وکړي چې دا تمہاره سره الله دعا عبادت
کوینا دغه سمانه تر زلوار کو الله ذوونی ولنه ورکه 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 نشتا د بدتانه باندې وی دغه خیالات ټول سدي دغه پر پس پسې دوری دي دغه زه د فکر ورځ ځای سه په لاس د کړه مخله وی چې الله نا ما تر ته توجه نشته مان ته صحیح مانو کې نه واړو کیا دې بل پر نه چې تاسو ګړو ګړو سوالي یا یا دان او کو او فجو سوالي پاسه هغه حواله دوه چې کوي محترم د امس پسې د امو کې شه دعا کو یا دې غمو کې دعا کو دا نه حواله دوه د امو نه ځل قبلې الله وي حقاً بدن ما تر ته متوجه شا دا کسن چې ستای او سین سره کاری او سین د لرشي او ته مخامخ کیږي اته غلې ناس ته هغه خپل کار اخته یو کتاب بس کتابې خوایې بل وسنګ راغله تو ته سې مت پر عالم دمایو خدمت ته سمې مت درخواست وړاندې کړې پتاوی پتاوی
نو دی هغه دی مله کی وی کله باچې مات ملاو شي نو خوي او دا شي په وی به کله باچې مات ملاو شي نو خوي چې ازادي پی جا شي او ا ایا شنه څه دا شي خو نو زما د کله ما باچې سره زما ازادي د غړي رقم چې د دنیا ما وی چم چې چم کو پدونه وا پتی کوشش کیو چاو دا شي په چاوي ویلی ځان دې یو بزرته هغه لړشه دما دی واخله او کوکه چې ما د دوکه چې دا د پلان د تا د تخما ته دی اوس دوته یې خاط چې دې ان دلا او هغه مخامخ شو هغه بزر په خپل مسله نه استه او چې دې به او کار تر عباس چې دا شاهزاده دی د بادشاه زی دی نو عباس یې د ولا ملاو شو سره مینا تا کې نه راته کې نه کې په مسله کې نو یې نه دې مسله کار دې نه نه کې نه دوته راځم دوی نه جی نه سوال نه کې راځي چې د مسله کې نه وکیل کنا پرېز دی ورو یو دی نه دی نه تاسو په خپل سره کې دی زبر ته مخامخ کېنم کې نه تاسو سره خبرې ته یو شوې او دې خپل عزت او فوادار مدار شو بیا ورته دی وی چې یو خبرې ته راغلي خبره سه خدمت ته به چې ما ته دعا وکړي بالکل دعا وکړو که صحیح نه وایا پیدا ما مې چې خپل دا کار ته تاسو ما ته پیلاو شي هغه بلکې وو ته وی وي تاسو باندې کومه ته کې نه تاسو پتاخ کو ماته کې نوري ما خو تا و پاستو ما سب دا ستانه مخکې ما ته متاوا الله دې الهام کړو چې دې تقواني نو په دې مثال کې نو دا د تخشي خو ته خو غیر کای کار وکړو نو کې خان بیا چې الله ته اوس ته دې مثال کې مې نه دا خو یو مخکې چې دا په ما ته مو قرار کا نو ما دا ته پېښ کاو دا کې انتظار وکړو خبر اخلاص شو او زدارو شو کولې تا په یو سره دې تا کې نو مونږه تا نو دې نو دې دا وی د بیا وی چې دا خبر په چا ته پتا ولرګي اسه نن دا ورته پر کیر ته پتا ولرګي دا هغه بل شي هغه دا دوا او وایي دا ته هغه ته ملاو شي خو څه وخت به شه نو دې بل کیر ته پتا د دوه نه لګي چې دې ته دی خو دا په دغه نه لګي چې دې لا کیو سړې دې ودا هغه ته پکې دې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه عمل فقیر ولا بیسل بیسل امیر بیسل فقیر ولا باب امیر دیر خون کہے چھے فقیر راشی دروار دیر خون کہے چھے امیر راشی سے فقیر پہ دروار کی اندری گی اور بیسل فقیر علا باب امیر اور دا دیر بدکار دے چھے وہ فقیر را دی اور دا امیر پہ دروار دے چھے دا دیر بدکار دے دیر بدکار دے فقیران تو فقیران پہ دروار کی بادشاہان مدھا گئی در لگا وہ فقیران دا بادشاہان پہ دروار دے خون میں کہی نو اتوائی نو اور اگر یہ گیر کا پتہ لگے گا نو اپ کا لگا کرا دے تو سیدھن کرا دے تو سر ملا ہو شو کی ناست او دی راجے کی نشان ہے کی متے دے جی داس کا سو کھتے او اج اخر سیٹی نو مل بارا ہے مل مل اخر رزق دے کے کو پر سیٹی دے کی جائے تاس چنے دا تا تم جان سی را تا کی کہ او لوئی سے راج نہ اسے ددو پر تا کی تم سیٹ نے کی پرنسپل سے دے لے کے عام پرنسپل لے مثال د سکول کې نو چې تلاشي نو کوم پرنسپل نه کوم یو بل یو بل هغه ته بل هغه شي په دې سیټ نه کې نه مطلب بل سیټ کې خو دې په خپل سیټ نه کې نه وې نه چې راستا د سیټ ته پرې نه کې نه په دې دا هغه کې نه نو چې په دې د دې را کې نه نو باندې ورو باندې نو پاتې کې نه چې کې نه خبرې ترې وشي دا یو دې سوال یې نه سر خدمت کړو وی دې دعا وکړو دا راغلی سد واقع کرم کرتا ویش اللہ پاک در اقبل کام تا در تحت ما تر ملاو کی پر دے ہی تحت میں در اندر در تکی تین آستے وی خلی تحت در آزر تاج وی تاج در ما پر وست کے دو وی تاج در آزر شکرہ کے وی تاج در آزر تاج در اوباجی یا دس کے دی در آزر پر وست کے دو تاج در آزر در آزر شکرہ کے یو خادیمو چی در بی اوباجی وی در آزر دس کو در تر بی اوباجی وی وی تاج در آزر در آزر در دوائی اپنا را روان شد اس سوچ کہی کہ خادم تو بسن کو آپ کے تاج را لگا گا دیتا خدا نشم پہلے کہ ماں میں تاج بسن کو آتی کیے دا یا دعا کو کہی آسر یا آسر اور آ دے او دا سی او دا سی تیم سے پشمنے دے یا بل تیم تیم آلیوان سے پشمنے دے او دا سی موکا دتے او بر آر او بے آری او دتے او بواج ہو یا دا سی خلاص کر پچھے او دا سی کون او بل پڑھتے دے گا دا خبر دوی شخصیت سنی بس شاہ دنو دے ستاب دے شریعت دے خدای دے پیامبر مسئلہ کے سرد آتا چھے جنا
او نور چې څوک کوي په ټول ملک یو ځای پر بادشاہ نشي نور ځای متا وای نور لنګ ته دې اډر ملک دې به اجازه نامه کې چې کوي تاسو هغه وکی کبا بادشاہ اجازه نه کړي جمعه نه کیږي کبا بادشاہ اجازه نه کړي جمعه نه حق نه کیږي جنازه نه کیږي دې به اجازه تور کې نه ذات خلق کې اوتري کی نو بادشاہ خدا سي بادشاہ نه کوي چې په قران کوي په حدیث کوي په شریعت کوي او چې لگا اور دې بلکې اگر ګریونی کړه ټول قانون د شریعت وایي چې پیسہ کیږي نو له ګریو په عدالت کې پاتې دا به کتاب کې لري شپږ جلد دی دا د تفوت کې ضروري دی نو محترم دې او داسې نمک یا پټ کې کې خدای او بیا او داسې اخلاص کړو نو داسې اخلاص داسې اسې کوي او دې خاتم ته وایي وایي دا پټ کې مو پیسہ کې نه دا راوړل داسې وتی وایي پیرما پسر کی دا پیرنا جی پسر دلد شبتی ہوتی پیرما پسر کی دا او پیرنا جی تا زدار رنج کے ماں تجیو لے تا پہ پکر سر پکر ہے پیرنا دام جی پیرنا جی پسر کی دا بس آخو ہوتی ہے پٹکے دا وقت پسر کی ہو پھلو او فقیر چې دی ولا تلې بابا ته وای ځان سره وای وای خدای خو دې درجه نورې مچې کړو خپل دې ولا تا خو ته دا ځدې و تاسو له خو جام زمانہ مر کبل و تاسو له خو نه د دې په نظر کې هغه روز هغه نه یو ګلام د دې په نظر کې هغه روز هغه یو حاضر و پتا نمختارانو کل وقت لم جڑاکے اللہ کا بجاری اللہ کا واری کل کل کو پکی رام دم دی یہ بزرگاہ دم دم دی تاثر آپ سے رکشی بھی نہیں سوکت وزیر مان وزیر درد بند ہوئی سوکت سپیکر درد بند ہوئی سوکت وزیر اللہ درد صلى الله تعالى على خلقه محمد وآله وسلم.